لخوا تاسو به اورېدلی وي د دې پاکستان میډیا باندې دا خبر دوی چلولو چې د منظور پښتین مشر ورور کاری محسن د خودکشو ټریننګ ورکولو را دی شي دا جوت خلک دي اوس یې ویډیو موجودې دي صرف زما په کور شه هم نه زما په کلی شه هم نه زما په علاقه شه هم نه زما په پورا تحصیل شه د کاری محسن را ته پیدا کی سټامپ پیپر ورسره لیکم چې ما ته د پانسي را کړي زما ټوله فیملی د پانسي ورکړي دوی بیا نام اوچت کو نام یې اوچت کو چې د منظور ورور دی نسیم نمیږي هغې په 2007-08 شه خودکشو ته ټریننګ ورکړی دی بل نام یې اوچت کو او بالکل نسیم زما ورور دی ما خو وخندل خو صرف ما زما مور او پلار که دا خبره واوري هغې به څه حال وي د نسیم عمر اوس هم اوه اته کاله دی هغه د دریم کلاس سټوډنټ دی هغه په 2011 یې پیدایش دی او په 2007-08 شه دوی یا خدای پاکه آخری حد دی دسې دسې پروپیګنډې د دوی د مین سټریم میډیا را په موږ پسې کېدلې چې هغې دوی سره ثبوت نه و هغې دوی سره دلیل نه و چې دا د رای ایجنټان دي دا د این ډي ایس ایجنټان دي زموږ نه په این ډي ایس باور شته نه زموږ په رای باور شته نه زموږ په موساد به زموږ باور په خپل کام دی زموږ باور په خپل پوهانو دی زموږ باور د خپل کام په خلکو دی موږ د جلسه ته هغه راوړو موږ چنده د هغې نه غواړو موږ معلومات دغه به نه بدلوو په دې به سره ودرو دی د دا ثابته کړي چې پی ټي ایم ما یا د پی ټي ایم په مطالباتو کښې دا لیکلي وي چې ته چې پوسټ ختم کا دی د دا ثابته کړي بیا به موږ په هغه ورځ پی ټي ایم ورته ختم موږ دا ویلي دي چې په چک پوسټ رویه صحیح کا په چک پوسټ کنځلې مه کوه په چک پوسټ باندې خلکو ته لاتې مه ورکوه په وړو وړو مسلو باندې تنګول مه کوه په شره ویا باندې خلک ټریټ کوه دا خبره مو کړې ده دا چې کوم ولې دا مسله